یو څو شعرونه ورته وایم چې خدایه د بلال د یو اذان د برکته د دې سپینه نه مخکې دغه تور جنت ته بوځه. خدایه د بلال د یو اذان د برکته د دې سپینو نه مخکې دغه تور جنت ته بوځه. هغې که څه خطا کړي وي ماله یې سزا راکه، زما په ثوابونو زما مور جنت ته بوځه. هغې که څه خطا کړي وي ماله یې سزا راکه، زما په ثوابونو زما مور جنت ته بوځه. خدایا پښتانه ډېر په دنیا کې دردېدلي، خدایا پښتانه خو کور په کور جنت ته بوځه. منیر نه که سا اخلې په سجده کې ترې واخله، منیر په خپله مینه کې نسکور جنت ته بوځه. یو دوه نوي شعرونه دي دانش صاحب چې څه د مزغو نه سلا واخله څه د زړه ومنه، چې څه هغه مني نو څه ورسره ته ومنه. څه د مزغو نه سلا واخله څه د زړه ومنه، چې څه هغه مني نو څه ورسره ته ومنه. د امن ناوې له سینګار دې په شریکه وشي، ما د انداسه راوړې ته ورله رانجه ومنه. بچې په ځان باندې یو قسم الزام ونه ساتې، وجود مزدور ساته خو ذهن غلام ونه ساتې. داسې کار وکه ځان د وخت نه وخت ځان غلام کا، داسې کار وکه چې وختونو ته بام ونه ساتې. دا چې خدای او رسول نه مني قرآن ته ګوره، دغه سړی چرته سړی امام ونه ساتې. منیر پاگل خو چې نه وکړي بیا یې نه کړي وي، ای لیونی بشې دا لارې ماښام ونه ساتې. واه ډېر علي دی ډېر علي دی. یو بنیری دی چوټ لیونی دی شډل بډل دی رښتیا پاگل دی په قد چنار دی په رنګ لږ خوار دی وسې خانی ده وسې ځواني ده زور کوي هم نه زور مني هم نه چې سی په زړه وي هغه یې په خوله وي په امن مړ دی په مینه پایي سندرې اوري او سندرې وایي. هغه راته شوروله یک هزاره کړې وه پوښتنه مې د زړه د یو بیماره کړې وه د ورځې به پې لس وارې مندر ته تله راتله هندوې مې د زړه په سر کې لاره کړې وه که نور څوک مې خبر د زندګۍ د حاله نه و نو تا ته خو مې ټوله قصه یاره کړې وه د مرګ په دړکو به څو کسانو یرولم ګیله مې په یو شعر کې له سرکاره کړې وه. دغه نظم د دغې ځوانانو ته ډالۍ وي چې د جمع یخه شپه وه نری باران ورېدو موبایل وټنګېدو ماله هم خوب نه راتلو بس جوړه مې غستو چې مې سلام ور واچو ویلې ته لا ویښې ویل مې جي جناب څوک ویلې ما نه پېژنې ته منیر جانې که نه بس د دې غږ سره مې زړه داسې ونړېدو بیا چې په ځان پوهېدم سحر رڼا خوره وه مې موبایل راواخیست پکې د هغې شمېرې نه یو پیغام راغلی و پکې لیکلي و چې بې له تا ژوند دی بلا ګران دی په سرو لمبو کې مې ګزران دی خال مې په خپلو اوښکو وران دی جانانه غم دی مسلمان دی ما د ملا د بانګ نه مخکې پاسوي. واه ډېر علي دی ډېر علي دی.